تاسو چې چرته زمرودې هېدی تاسو چې چرته زمرودې هېدی حل ته مونږ غوخې د وجودې هېدی جمعات ته نه راځي لویرې نه سوق په مصلو کې چا بارودې هېدی جمعات ته نه راځي لویرې نه سوق په مصلو کې چا بارودې هېدی د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدودې هېدی کڅوک زما د بیوسۍ درنه مثال غواړي ته ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي بچی مې هم زما په شان په ثقافت مند دي ما نه د کور مینځ کې بیره غواړي ټال غواړي مګر سلامونه احترامات مې ومنئ متویر منګل یم د زنه ستوري خپرونې یو ځل بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم په دې امید سره یم چې روغ جوړ بی صحت مند بی او خوشحال بی قدرمندو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د شعر سره تړلي ادبي ملګرو سره ناسته کوو ژوند پښتو قلمونه ریکارډ کوو په دې سلسله کې موږ سره موږ ډېر محترم چې په لږ وخت کې یو غټ نوم پیدا کړو نن موږ سره په پروګرام کې ناسته ډېر محترم زید الرحمن نجس صاحب خبرې به ورسره کوو او خوږه خوږه شعرونه به هم ریکارډ کوو حجس صاحب تاسو ته خپل پروګرام کې ډېر زیات هرکلی او ستړی مشوی ډیر زیات مننه منګل صاحب ستاسو د ټی ټی ای نیوز او ستاسو چې څومره همکاران دي ستاسو یوه نړۍ مننه کوم چې زموږ دغه ناستې قابل وګڼلم ډیره زیاته مننه خوشحاله اوسې عجز صاحب ژوند وختونه شپې ورځې مو څنګه روان دي څنګه تیریږي شکر دی الله کرام دی بس وخت روان دی او مرګ ته شپې ورځې لنډیږي بالکل عجز صاحب لږ به د خپل ژوند په حاله یو څو خبرې یعنی مطلب دا چې ادب په حواله چې تاسو له کله نه د شعر او شعري سره آشنا یې لږ دا راته ووایې زما خو تقریبا چې هلته ووایي چې د شاعرۍ لپاره مینه ضروري ده نو زه به دا ووایم چې زه د مینې په وجه باندې شاعر شوی نه یم زما چې کوم حالات دي زه تقریبا د درېو څلورو کالو مه چې زما والد صاحب وفات شوی دی الله دې هغوی وبخښي دا هغه وخت چې زما کوم د ژوند حالات او کوم تندکونه ما خوړلي دي زه هغه شاعر کړی یم په هغه وخت کې زه په شعر نه پوهېدم اوس هم نه پوهېږم خو کله چې د ملګرو سره مې ناسته کړې ده د 2010 یا د 2011 نه دیخوا ما د ملګرو سره ناسته کړې ده او په شعر باندې پوه شوی یم بلکل اجاز صاحب مو اورېده تا شعرونه مو اورېده خو د کوم شعر به چې تا ویده کې بلکل یو ریئل فیس و یو حقیقت ورکې موجود و په دې وجه یې کمو نن سبا وګورو تا کوم پروګرامونه کړي کومې ویډیوانې کوم شعرونه دلي په یو حقیقت باندې دا موږ ته لیدای شوه څومره خال چې دي په دې وجه ډېر زیات خلکو خوښ کړه عجز صاحب دا هم راته ووایه د کتاب دپاره مو څه لیکلي دي او که نه او کتاب هو غالباً چې تیار دی خو د چاپ نه پاتې دی او مخکې د معیار کمې و د مقدار هم کمې و نو انشاءالله چې کاله وغوښتل نو ډېر در به انشاءالله چې پوښتنه د خپل امانت حواله کړم خو څه ستونزې د هغې په وجه کتاب له ایثار دی ډېره ښه دی مننه خوشحاله اوسې حجز صاحب موږ سره به ته څه شریک کړې دغه شعرونه ستاسو دغه پیج چې څومره مینه وال دي هغو ته ډالی چې تاسو چې چېرته زمرودې هېدی تاسو چې چېرته زمرودې هېدی هلته مونږ غوښې د وجودې هېدی جمعات ته نه راځي لویرې نه څوک په مصلو کې چا بارودې هېدی جمعات ته نه راځي لویرې نه څوک په مصلو کې چا بارودې هېدی د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدودې هېدی د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدودې هېدی د یار عمر سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاودې هېدی د یار عمر سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاودې هېدی چې پښتانه سو قتلوي عجزه مونږ په نومونه د نمرودې هېدی ډېر ښه جز صاحب دا بیا مننه چې پښتانه سو قتلوي عجزه مونږ په نومونه د نمرودې هېدی او دغه څو شعرونه نور د ټی ټی ای دغه ملګرو ته چې خوشحالۍ مې په ارمان راځي چې کله به وي چې خوشحالۍ مې په ارمان راځي چې کله به وي د ما چې غېږې له جانان راځي چې کله به وي زما د شونډې په مینت باندې پولی پولی کړې زما د شونډې په مینت باندې پولی پولی کړې ستا چې په خوله لفظ د قربان راځي چې کله به وي یوې سوالګرې په ژړا خپلو بچو ته ویل یوې سوالګرې په ژړا خپلو بچو ته ویل چاوې په دې لاره یو خان راځي
چې کله به وي یوې سوالګرې په ژړا خپلو بچو ته ویل چې په دې لاره یو خان راځي چې کله به وي د وخت مغول رانه قبضه د یار په حسن کړی د وخت مغول رانه قبضه د یار په حسن کړی دور چې بیا د خوشحال خان راځي چې کله به وي مننه او پیغلې ویل مونږ همدغسې سرتورې ښیو پیغلې ویل مونږ همدغسې سرتورې ښیو زمونږ تپوس له چې ځوانان راځي چې کله به وي عجزه دلته خلک هره شپه کونترې وژني عجزه دلته خلک هره شپه کونترې وژني دلته چې امن او امان راځي چې کله به وي یو وار بیا ستاسو ستاسو د همکارانو یوه نړۍ مننه هغه ملګري هغه مینهوال ستاسو هغو ته تاسو څه پیغام ورکړئ پیغامونه خو اوس د ښو خلکو کار دی د مشرانو کار دی موږ خو شاګردان یو طالب علمان یو خو بس چې مینه وکړی شي د یو بل سره او بغیر مینې ژوند نیمګړی دی ډېره زیاته مننه کوم قدرمندو امید دی دا پروګرام هم تاسو ډېر زیات وخت تبدل في المنطقة اللي أنا بأسكرها